امونه او احترامات ملګرو د سټیټن جرنالیزم په لړۍ کې دا شیبه ز د ګارډ نومې وسیمه دا کیړې په لویه کې یادېږي او دا د بشام یو روډ داسې ورغلې ده د یو یخی چینې په غاړه ناسمه په داسې حال کې چې تاسو وینئ چې چینې لګیا دی وچیږي او به ختمیږي کلایمیټ چینج په پوره دنیا کې نړیوال تودخه شروع ده په ځنګلو باندې اورونه لګېدلې دي او په شانګله کې هم ځای په ځای باندې ما پړم بیزل ولیده چې اوبه وچې شوې دي دا اوبه خوږې هم دي پستې هم دي دیکھے منرل واټر چې ستوې هغه منرل په کې هم را روان دي بالکل داسې پیور او ارګینیک اوبه دي چې یو لپه ته اوس کې ته به وې کدا ټوله کېړې ما خپل غېګه کې رون غاړه ما د یو ملګري نه تاسو کو درې کیمرامن ته پاس کوم چې دالاند زمکه وخی ما ورته وی چې دلته ګوري دا د بوتلو دا سرونه دا پلاستیکو تیلې دا پولیتین بیگز یا دا ګندګي مندګي ما غورځوي دلته سیلانیان راځي ټورست راځي شانګله انتهایی خپل دا ډیره پاکه ده خو د ملګري ما ته داسې په ډیر غمجن انداز کې وي چې دلته مونږ پیپ هم لګولې دي دلته مونږ خواریم کړی دی خو دا خلک یې پرېدینو زما د شانګلې خلکو ته خواسته تاسو مهذب یې تعلیم یافته یې تکړه یې ولې دلته مونږ د خپلې علاقې صفایي خیال نشو ساتلې ایکو ټوریزم دته وي چې سیلګری به هم راځي خو زمونږ د علاقې چې کومه ښکلا ده ډکه پکه ښکلا هغه به هم دغه پاتې کیږي ما ته چې کوم ملګری وي دی خو راشه ځوانه هغه دغه هغه اوس د ونې شاته شوی دی نو به هر حال زمونږ یو بله ستونزه دا هم ده چې خلک خبره نه کوي کله چې ته خپله خبره نه کوې نو بیا ستا خبره بل څوک راشه جي دا سړی راته چابک کاري سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل دی زما وروره خیر دی الحمدلله اوبه دې راواغستې راواغستې دا شې د وی اوبه ده کنه بالکل زبردست ښکلی اوبه دي ها دا راته وایي چې د ایزه کې د سپین نشته دی ډېر ګندګي مې ولیده کلی پاکی او بو غیر چاپیر شینکه تازه هوا دا ولید خلک داسې زونه پاک نه ساتي نو بالکل بسم الله الرحمن الرحیم اول خو زستا شکریا دا کومه چې تاسو موږ له وخره کو او د دې چینه چې یو आवाज چت کو بلکې تاسو د شانګلې आवाज چته وای موږ تاسو ډېر احترام کو تاسو پروګرامونه خو نو تاسو ډېر موږ شکریا دا کو خوشاله خو بل موږ اول خو د حکومتي چارواکو نه موږ دا وختنه کو چې لکه دا کوم ځای چې دی پدې کې اوس خپل مدد اپ چې دا تاسو وینئ دا خلکو په کې دا نه غوته کې دیوال کړ دې خو کوم ټیکداران دی هغه دا سیستم نه کړی چې د دې چینه نو بو باسي کوم چې چینه او بزي دا پټې لاړې شي او زمونږ نو دا پټې سبزه خو چې ما هر ځای ته روډ رسولې دي کلوټې شوې دي نو دا څنګه چللې دا ټیکدارانو سره پاغه پی سی سی کې پیسې والی دی او که کاروم کړی زه تاسو سره ما چې زمونږ دا شاتو برابر د څنګه سر روډ او باقي 5 لک روپۍ لګیدل او 20 لک ټیکدار خړل دي دا چا ټیکوا دا ټیکدار خو را د پته نشته خو به هر حال لکه په هر ځای کې ټیکداران روپۍ خريجي ها د سره دا سیاستدانان جوړی کنه دا حکومت سیاستدانان خو سر کمیشن پکې خپل اخلي بالکل جوړ یاو جی صحیح قدرمنو دا د شانګلې رضای خلکو आवाज دی یو ځل بیا زپو سیاسي چارواکو باندې غږ کوم دا کامر مقام دی کې باد دی کې شوکت دی کې رشاد دی کې فیصل زیب دی دومره خوري خلا را ته خدای پاک را بخلي دا د دې شانګلې ټوریزم کې ډیولپ شي خو هغه ټوریزم چې هغه سستینبلی هغه ټوریزم چې هغه کې دا ګندګی نه چې زما د شانګلې خپل نور تاله ترغشي زما د وبود هم دغه حفاظت وشي زما روډونه هم محفوظ وي او په 13 زما د شانګلې سیاستمدار څنګه چې زمونږ دی امیر صاحب وي ټول موږ سره اكيد او کې کرشتیا ده ته وي ما زره دې ټولونه ډیر زیات واقف ما ما ته په خبر کوم د دې ناشتي معلوم دی په اسلام آباد کې راتم د دې غونډې معلوم دی بیا بهر دنیا ته چې دیوزی په کوم حال باندې او د شانګلې خلک زمما سادهګان رونه دي نو دا خلک راشي یو سلفي ور سره وباسي یو تصویر سره وباسي او بیا وایي زه د شوکت صاحب سره ولاړم د امیر مقام سره ولاړم د رشاد او فیصل زیب او عباد سره ولاړم د شانګلې خلکو تمیم خواسته دا خپل لا به بل څوک نه خسته کوي منګ او تاسو بر دې لپاره په ایمانداري باندې یو आवाज پورته کو د کویلې د مزدور بچي برا پورته کیږي د امیر سه برا پورته کیږي د شانګلې ټوریزم بخه کیږي د شانګلې ډيري پروډکټ انډستري وړ ډیولپ کیږي د شانګلې د فروټ انډستري وړ ډیولپ کیږي او بیا به د شانګلې پوره تقدیر بدلیږي سټیټن جرنالیزم زمنګ سره د کیړې دغه یخی چنینا پایتریسي افسر افغان ته اجازه تراکې لوی الله پاک